تاسو په ایمان وای په ایمان وای چې یو سره په چا مین اوس په مینتوب تاسو پوهېږي د تهرو په خلاصو مینتوب والله که بوی درغلی دی بوی تیر ورځو کې مې درته ویلي دلته یو چترالی امام و مړ شو خدای دې وبخښي مونږ هغه د جمعې شپه وه ډېرې فاتحې راغلې وې جومات ته نو یو مومن ورته راغی چې ملا صاحب وږی مالګه ډوډۍ راغله هغه ورته چې هغه ویل وږی ما ویل څه تیت کې خو لږه ډوډۍ راکړه دا څومره ډېرې پرتې نو منډه یې کړه کونټه یې راواغسته ورپسې مومن مخکې ملا صاحب ورپسې چې راغی زه ورته را ناست وم کور دې وران شه خو لږه به دې ورکړې ده که نه کې دا حرامیان دې بیا عادت کېږي تاسو خیال راځئ مونږ دې سټېج کې پروټۍ مین یو په پیسو مین یو په سرمایه دارو مین یو په لیډرانو مین یو خدای و رسول کوم سړی چې په خدای عاشق وي او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس را نه چاته پوس وکړه جومات ته چې راتلم هغه غریب تین بټه چې فوټ کې نیولی و دلته بارې د کیلې میلې خرڅې ایم بوتلې وې راځه تا بډ نه تېر ووژلې خدای دې داسې ملک په خړ سیلاب یوړې کړي چې د کوم ملک دا قانوني داسې ملک وجود چې دی هغه لعنت وی جیل کې راته سړي خلکو ویل چې په جیل کې مونځ نشته مونځ معاف دی په جیل خانه کې مال بچیا ما ته خو پته نشته دا مسله مونږ خو جیل ته چې کله تلي یو مونږ خو به کولو اوس جیل کې مونځ معاف دی نو ما ته رایاد شو خو ټایم نو دی خو راتلمه چې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ تخپل قوم وی چې منځونه م کوه او د پیغمبر نه توبه وباسه هغه وی زه او پیغمبر نه توبه ویستل توبه والله کې وباسه ویل واچو ی دې خپو کې ورته پړي خپو کې ورته پړي واچولو کمیسې تي ویستو او په دې ګرمو شګو به یې داسې راخو او دا د ملا غوښې به په دې شګو پورې پاتې کېدې ویل توبه کې که نه توبه کې هغه ویل په خدای مې دې قسم چې دا خو مې د ملا غوښې په شګو پورې پاتې کېږي چې اوه ځایه مې سر قلم کوي چې د محمد نه توبه ونه باسه بیا وتړلو او داسې وتړلو چې شا قبلې ته کړه ورته او مخې نورخاته ته کړه وي قبلې ته یې مه مخ کوئ دی بیا مونځ کوي نو په هغه تړلو کې بیا زنځیرونو کې زمونږ داسې را زور کړو او نیت بیا وتړلو چې خدایه ته ګورې چې زه مخ کولی قبلې ته نه شم تاسو خیال راغی نو حضرت بلال خو په داسې سټېج کې مونځ کړی و په جیل کې څنګه مونځ معاف شو تاسو خیال نه هغه بلال چې د چا دا ایمان و د پیغمبر سره د عشق او د مینې دا ایمان د به اذان کول اذان به یې کولو نو د ده ژبه دا وه چې ده به د اشهدو په ځای باندې اسهد وویل د شین په ځای به سین ویل
جبه دا سوا لکه دا مختلف جبه دی اس پا دی ملکی نشین نسوه صحابو پی اعتراضو کو تی یا رسول اللہ دے دا اشهدو فزے اشهدو وینو دے ازان غلط کئی دا دی بیا نکئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطاو فرمائے چی بلال تا ازان مکوا بیا تا اشهدو نشے ویلے ویلے خج لارو پی او گٹ کی کیناستو دا جماعتو تو لشپائے پا جڑا تیرا تو لشپائے او جڑل دا چی یا اللہ ما نا دس شے لارو چی ما با مخامخ پا منبر ازان کولو او رسول الله صلى الله عليه وسلم بناستو نوچه اشهد ان محمد رسول الله تبرالم نو پو گتا بمی ورطا اشاره کولا چه زد چا ده پیغمبره گوئی چه کم اداد ناسته نو ما ندسی شیلارو نو طول شپای جرل شپی تا خدای اویلی چه تیرا نشی شپاو گدرشو او دسی اگدشو چی خلق حلاک شو چی دا سی چل دے چشپا نتیری طول رال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چی دا سی چل دے چشپا نتیری پتن لگی صحابہ لاناس تی رسول اللہ سر چی جبرائیل علیہ السلام را چی اللہ وی چی زماد پخپل ذات قسمی چه ترسو پوری بلال ازان نی کرے چه سبا نکم ده بلال پا ازان با سبا کو اوے حبیبا توے چه بلال شین نشی ویلے ما تا ده بلال سین چه دے پشین منظور دے اس ازان خود خدای دے کر ٹھیک دا نو ده بلال سین چه ده آغا ما تا پشین منظور ده اللہ عزیزانو کلا کلا خدای دسیم که رد تا گوی زایر دارت زایر تاسو دیر دان خدا جمعی پورش چه ده اسے با سنت منت والی یو گمنزی ہو حیو مسواک سو بارے جیب کی ٹنبلی یو را روان یہ سنبائی سنبائی کی گئی سے چل دے دے جمعی مانزت روانی مو کہنا جی خبر دے سنبائی توب ندا انہوں خبر دے زان در ایک مال کولو دا خبر دے زڑتا تا خیار را ہے خبر دے زڑتا ملن ایروم لکلی دی چھے موسیٰ علیہ السلام پلا روانو یو شپون شپون گڑے چیلے بے سرو اگر که دا خیال کرے جزا خو خدای آدو ما خدا خدای بده دی بنی آدم و پشان چرتا لوی غٹ سڑے یا اللہ تب چرتا جامع بده خیرنی شوی چی در پی ہو انزم یا اللہ تب چرتا زما دی گڑو چی لو دیر مزیدار پی دی چی لگ در باندے اس کو ما یا اللہ تب چرتا ستڑے شوی بی چی لگ دی چا پی کما لگیا دا موسیٰ علیہ السلام مرتبیل دس ہوئے ویلوانی جی ویلتا تو خوالا خبر ہے تو کفر کے خدا چاپی کولا خدا لجامی ویندل خدا شو دس کولا خدا خود دینا مبرع دے تا خود کفر خبر ہے تکے اشپن ورتبیل موسیٰ کدا دا کفر خبری دی دا ما خوش پی تکالا اوشو چی دا وزیفا کاما شپی تکالا موسیٰ علیہ السلام ورطر شپی تکالا اوشو چی کافر بیڑا دے تباشرے شپی تکالا شپن گڑے و چیلے پزے پرے خو لارو یو کندہ کی پرے و تو الٹاو پجڑا چی خدا انوزد سا خبر ما چت سنگا خدا سنگا یادی دلغواری ما تخو پتا نشتا او موسیٰ را توی جشپی تو کالو ندی بیڑا تبادا
اے خدایا نو اس کی غیبت. مولانا روم وہی وہی وحی آمد سو موسیٰ اس خدا وحی آمد سو موسیٰ اس خدا بندے مارا چرا کر دی جدا. جبرائیل راغی او موسی علیہ السلام ته وی چې او موسی زما یار دی ولی ما نه جدا کو. اشپون خو زما یار. خدای ورته اشپون ورته د کفر خبرې کړي دي او د شپون زړه ته اوس خدای ګوري چې د ده په زما متعلق څه دي. نو جبرائیل رالیږي چې زما یار دی ولی ما نه جدا کو. خبره د زړه ده، خبره د الفاظو نه ده او نه الفاظو ته خدای ګوري، خبره د زړه ده. رته بیا ورته وایي چې تو برای وصل کردن آمدی، تو برای وصل کردن آمدی. تسل ویخ کالا اوچو خلق دی اسلام ناری ہوئی که نو اتسل ویخ کالا کچی چالا لگن ورائی پخلا کی ور پلیزی چالا زہر گردین پخلا کی ور پلیزی. نبی اسلامی نبی دینی نبی مذہبی نبی سی تطول دروغ کمپیٹ کزو ایم دروغ کتو ای دروغ کمشری وی دروغ وی کشری وی دروغ. پاکستان کی مولیان ہوئی بے نظیر جدا مونگ دیتا دے اسلام تجویز پیش کرے دے مال جدے اسلام تجویز ہم اور پیش کرے دے دیل اب بورکسو کور پس رہی بیا پا اسلام کی خود جلباب را گلے دے گا. قرآن کی رضی چی خدا با جلباب پس رہی نو دیل اب بورکا بیا سو کور پس رہی ستا سوانی کبی اور پس رکی درو غلی وی خلقو تا دی قوم سره ولی ظلم کوي یو دی تا بخسترگو که خاوری ولی اچه ولی من اغا خلقم اسلام اسلام چیغی ولی چیز داوریدو نوی داوریدو نوی چاہتا چھ زما پر مخ کے دا لس لس لکو روپو چی کنا پیش کرے سی او اغسط زما یہ رمضان تا دی دیام یو اس دوی در تا ہوئے من آغا خلقم ہوئی چھ اسلام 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 دا اسلام سشے دے دا زمونگ دکانداری دا تا پی دھوکا کہو نو زما عزیزانو اس کو عمر کم جنہ پیدا کو بلال با کم جنہ پیدا کو. ہاں جی کم عمر خواہ سڑے ہو. اللہ اللہ دغه د اسلام راوړو چې کومه واقعه ده یو تاریخي عقل به دې وخوځي بیا عمر هغه سړی دی چې په قرآن کې څومره آیاتونه چې دي د عمر مرزا مطابق نازل شوي دا د ښځو د پردې آیات چې دی حضرت عمر چې وکتل چې ښځې پرده نه کوي بې پردې ګرځي رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ته وی چې دیله پرده پکار ده هغه وی چې خدای څو فیصله وکړه پاس نه د اسمان نه حکم راغی چې قرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى دا یاد الله د حضرت عمر د مرزا مطابق نه
دا اسمان نبا دا حضرت عمر دا زر ترجمانی ہو شوا او جبرائیل براغے چی دا عمر ٹک ہوئی تاگی وجہ توا چی دا عمر پزر کی چونو کو یا خدای تا پتاوا یا جناب محمد الرسول اللہ تا پتاوا نو زما عزیزانو زمون جن زمون ملک تول فراد او دوکالا تول فراد او دوکالا خو تاسو تا پرور ولی دا اپیل کوم اس تول ملک تا خو زنشم رسے دے پرور ولی در تا دا اپیل کوم چی لک سوچ کوا لک فکر کوا دا سرمایہ دار ستا دا وطن او ستا دا ملک کی دی دا تاسو نا بیزوگان و میلوگان جوڑ کری دی او لو بائی تاسو یہ ساتھ لیتا لئی اول دیتا را یو ٹکی تا ہو دا سرمایہ دار پا وادہ بانے لکون روپے لگی کنے لئی وائی کنا زمشین شا پا خبرانا کوئی گئی ماس کڑے کوئی خونے لرکی گئی بیا مرا زیتا قرآن تا ہو گوڑی رو مستڑے شا لکون روپے لگی کنے پا دے لکون روپو کتے پا غریب و تقسیم کینو سوکی وجنی کور والا سوک ورانائی خزا تے سوک تختائی لور تے سوک تختائی پا گرمیر تے سوک اولی ستی کی کتا لکون روپے پا دی غریب تقسیم پا یا اورو اورو تائی دا انٹر کانٹیننٹل دا یا اورو تیم در روتائی اغا رز اول لکا روپے خارج اول لکا یا اورو کارڈ دوازے چاپ شوے دے یا اورو کارڈ اگر پا لندن کی چاپ شوئے دے اتلا کا روپے خرچ کرا دا آغا سرمایہ دار کی تاسو بچا پلاس کی روپے دا اس کو معاملہ بدلا اس کو ملیانو پا انگریزے کی کاجو نہ چاپ کون چاپ ملیان قسم فقرے دا ملا کاڈ ما تراغ انگریزے کی لکھے اس کو ملیانم دلور دو آدھا کارڈونا چاپ کول شورو دے دلور دکا چی خر دا خر اکمی خو غاگی دا پری کولو دے کر